درنو لیدونکو السلام علیکم. تازه او ښه خبره د لغمان پخوانی امنیه قومندان لطف الله کامران د اسلامي امارت مشرانو لخوا د زندان څخه همدا شیبه آزاد شو. همدارنګه د کامران ترڅنګ د لغمان والي د ملي امنیت رئیس او د ولایتي شورا رئیس هم له زندان څخه آزاد کړي دي. د لغمان له درنو سپینګیرو او مشرانو څخه مننه چې پوره هڅې وکړي. د افغانستان اسلامي امارت د ټولو مشرانو څخه مننه کوي چې د ترحم څخه یې کار واخیست او په یې ثابته کړه رب جل جلاله دې د وطن امن کړي چې هیڅ افغان نور درد ونه ویني. بلخوا د افغانستان خصوصي بانکونه وایي د دوی ټول فعالیتونه د افغانستان بانک په فعالېدو پورې تړلي دي. د خصوصي بانکونو له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي دي خپلو ټولو مشتریانو ته خبر ورکوي چې د افغانستان بانک د فعالیت تر پیلېدو پورې د انتظار وباسي او همدا چې د افغانستان بانک خپل فعالیت پیل کړي نو خصوصي بانکونه به هم خپلې چوپړتیاوې پیلوي. بلخوا آلمان وایي سرتیري په افغانستان کې د تخلیه ماموریت تر بشپړولو وروسته خپل هیواد ته رسیدلی دي. الماني رسنۍ وایي چې لسګونه الماني سرتیري له تاشکند څخه آلمان ته رسیدلی دي او د تخلیه ماموریت یې بشپړ کړی دی. آلمان وایي چې په سلګونه له خطر سره مخ افغانان په دې ماموریت کې له کابل څخه هوایي ډګر ته لیږدولي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.